الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قرآن پاک دا اللہ پاک دا طرفنا دا ہدایت یو لوی ذریعہ اللہ را لے گلے دا ذالک الکتاب لا ریب فیہ دا حق او دا صداقت او دا ہدایت کتاب دے اللہ ریب فیہ دے کہ ہیس قسم شک شبہ نشتہ دے او ہدل للمتقین دا متقیان دا پارا پا دے کہ ہدایت دے پیغمبر علیہ السلام دے قرآن استاز دے او صحابہ کرام او داغی پا ذریعہ تر قیامت مخلوق دا شاگردان دی دا قرآن زدکون کی دی قرآنی تعلیمات پیغمبر علیہ السلام پا خپل قول او پا خپل فعل او پا عمل باندے امت ترسولی دی دے قرآن کے اللہ فرمائی مومنان یو بل سر رونا رونا دی المؤمنون اخوتن مومنان رونا دی او دا دی رونو یو بل سر حقون وی دا یو رور پا بل رور باندے حق وی نا پیغمبر علیہ السلام دا حقون خولی دی تی دا مومن پا مومن باندے دا مسلمان پا مسلمان باندے حقون اشتا مسلمان کا انٹوش اوک دے دے الحمدللہ اوئی اوم نور رونا چی موجود وی ناغی دی و تی ارحمک اللہ اوئی دے دے و تی یهدیکم اللہ و یصلح بالکم اوئی دا مسلمان پا مسلمان باندے حق دے دارنگ یو مسلمان بل مسلمان تا مخامق شی نو دے دے سلام او کی او اغب و توالیکم السلام اوئی سلام کول سنت طریقہ دا او دا سلام جواب کول دا واجب دی کم بندہ چی پا سلام کے ابتدا اکرلا دے دا غرور او دا تکبرنا بری دے پتہ کی غرور تکبر نشا دا پکی نشتہ دی سکارون دا سی دی کہ اگر فرض و واجب دی اسو سنت و مستحب دی او دا فرض واجب ثواب دا سنت او دا مستحب نزیاد دی او یا نفل که یو زیکنو یو فرض دی نزیاد دی دا فرض و ثواب زیاد دی او دا سنت او دا نفل و ثواب کم دے خدا سے زین اشتر جی پائے کہ دا نفل و دا سنت و ثواب دا فرض و نم زیاد دے نیو پائے کہ دا سلام کول لی سلام کول سنت تی جواب واجب دے خدا دے واجب و ندے سنت و ثواب زیاد دے
نو چا چې په ابتدا کې اول سلام وکړ د ده ثواب ډېر دی، د هغه چا نه چې هغه جواب کوي په واجب باندې عمل کوي د هغه واجب په ځای باندې دی کې د سنتو ثواب زیات دی. چې مانځه ته ودرېږي نو دقه وخت کې در باندې اودس کول فرض دی، او چې د مانځه ټیم لا داخل نه دی تو له مخکې نه اودس چاره دا موکې نو دا سنت او مستحب دی. دې دی کې د دې سنت او د مستحب و ثواب زیات دی د دغه فرضو نه چې لا ټیم داخل نه دی او ته مخکې نه ځان تیارې اودس چاره دام کې د دې ثواب نورم زیات دی. یو بنده بل قرض پیسې ورکړي دي، نا قرضدار مدیون هغه غریب دی او کمزور دی، فنظرة الى میسرا الله حکم کوي انتظار ورته وکړه چې کله دې مالدار شي د سره مال اوشي نو طالب خپل حق درکي. نو دا ته انتظار کول فرض او واجب دی د آیات تر مخه، خو ته ته بخنه کول دا سنت او مستحب دی. په دې دی کې دا سنت او مستحب د دې ثواب زیات دی چې د وسل نه کېږي ما بخلی. نو سلام کول سنت طریقه ده، جواب واجب دی، دې دی کې د دې سنت او ثواب زیات دی. یو مسلمان بیمار شي نو بل مسلمان بیمار پرسیله دی لاړ شي، دا د مسلمان په مسلمان باندې حق دی او ډېر لوی اجر او ثواب دی پکې. او چې کله بیا مسلمان وفات شو نو د وفات نه وروسته بیا په دې جمدو خلکو باندې د دې مرده مسلمان حق دی چې د ده غسل، د ده ګور کفن، د ده جنازه وړل اور جنازی منس کول دا خدمات با دا جمدی خلق کئی. او دا دری مڑی جمدو بانے حق دے چی بیمار شنو تا پوس پختن لدے لارشی ادا سے خکل خکل خی خی خبر دے وطو کی چی دا دی بیمار پہ زڑ خشی، دا سے خبر دے ورطا نکی چی دا آغا غم نور زیاد شی خفشی، خفا کولو خبر دی نکی، اجر او ثواب دی ور مخ کی تم او امید دی ولا ور کی چې الله بده جوړ کی الله بده خکی. او چې کلا وفات کیږي نو دغه وخت کې د سورۃ یاسین تلاوت دی مریض ته کول، دا به سنت طریقه ده چې د مړي په خوا کې د سورۃ یاسین اولستی شي. پا سورة یاسین کے عقیدی دی، دا توحید عقیدہ دا اللہ یو دے، دا رسالت عقیدہ دا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول لی. یاسین والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین، تلا پیغمبرانو نئی قیامت دے، قبر دے، عذاب دے، ثواب دے، جنت دے، دوزخ دے، دا طول عقیده پا دی سورت یاسین کی ذکر دی. دی اخری وقت کی وقت سورت یاسین اولولا نو پا دی بانلی دی ملی تا اللہ پاک اسانتی آور کئی، دا دا روح چی اوزی پا اسان بوزی. او بل دا دی ملی پا خوا کے چی دی لامل نرے خو اوز بمری، نو دقه وخت کې دته لا اله الا الله لا اله الا الله دا کلمه وته وایا، لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه وته وایا. ویلقنوا موتاکم، تاسو تلقین ورکې دې خپلو مړو ته. نو دې مړي ته تلقین ورکه، تلقین دقه مطلب ده چې دته کلمه طیبه ووایا یا کلمه شهادت وته وایا، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله واشهد ان محمدا رسول الله. نو کلمتین ده شهادت ورت اوایا، او دا ورت موه چه بابا کلمه اوایا، دا خبر ٹک نه ده. امام احمد رحمت الله علیه پاغه باندې د زنکدن غونده کیفیت راغی،
او دا شیطان چې کله په انسان باندې سختی راشي نو دی وي بس دی اخیری وخت دی او دی مري ځنکدنې دی نو دی یې دوکه کوي چې د دنیا نه بې ایمانه لاړ شي. ډېر چالاک دی، چل وله وله ورځي، انسان دوکه کی. نو امام احمد رحمت الله علیه باندې سختی او تکلیف شروع شو، نو دغه وخت کې دا زامن رالل او ورته کېناسئ. بابا ووایه چې لا اله الا الله. نو بابا ورته لا نه لا نه. نو بیا ورته دوی چې بابا کلمه ووایه لا اله الا الله وی لا نه. او بچی حیران شو چې بابا خو ډېر لوی بزرګ، ټول عمر یې د دین په خدمت کې تیر کړی، موږ ورته چې کلمه وای دی چې لا نه، هسې نه بې کلمې لاړ نه شي. وی لږ سات چې تیر شو د بابا حالت ښه شو، ټیک ټاک شو. شیطان خو ناپوه دی، علم غیب خو سره نشته چې دا بالکل اخیری وخت دی، خو دی عرض لوی چې دا به اخیری وخت دوکه کومې. نو دغه وخت کې امام احمد رحمت الله علیه د شیطان سره خبرې اترې شروع. زامن په دې نوی خبر چې دا دی منګ ته وایي، زامن ته تپوس کې بابا تا ته خو منګ وایي چې کلمه وایي، نو تا وایي چې لانه، نو ولې دې کلمه نه ویله؟ نو بابا ته یې نه ما ستاسو خبره اورېدلې او نه ما تاسو لیدلې، ما نه یې لیدلې، ستاسو خبرې ما نه دي اورېدلې. ولې نه تا ته چې منګ وایي چې کلمه وایي، نو تا به چې لانه، نو دا لانه تا چا ته وایي؟ هغه ته شیطان راغی، راته چې احمده د خپل علم په برکت رانه بچ شو، لکه ما ډېر خلک دوکه کړی دي خو ته رانه د علم په برکت بچ شوې. وی ما ورته چې لانه نیم بچ، اوس هم را باندې حمله کې، اوس را کې غرور او تکبر پیدا کې چې عالم او د علم په برکت بچ شوې. دا خو ته ما کې غرور او تکبر پیدا کې، اوس هم را باندې حمله کې، بچ دنه نیما. ما شیطان سره خبرې کولې، تا سره مې نه نکړې، نه ته بابا ته چې کلمه وایې هغه به ته سوی، ته دا ما ته غاړو تا نه خبر هم نه دی. نو دې اخیری وخت کې دې مریض ته مه وایه چې کلمه وایه، بلکې د ده په خوا کې چې کوم خلک ناست دي نو هغه دې وته کلمه وایي، نو یو ځل به د ده په ژبه باندې کلمه جاری شي. نو چې ده کلمه وویله بس بیا قلار شه، نورو ته ته کلمې مه وایه. که د دې نه پس دې مریض بیا څه خبره وکړله، نو بیا ورته خوا کې کلمه شروع کړه، لا اله الا الله وایا، چې دې اخیری وخت کې کلمه وایي. حدیث مبارک کې راځي، من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه. هغه څوک چې د هغه اخیری خبره دا وي چې لا اله الا الله دخل الجنه، دې به الله جنت ته داخل کی. نو بالکل چې د دنیا نه اخر کې بنده رخصتیږي او اخیری خبره کوي چې هغه لا اله الا الله وي، نو دخل الجنه، دا بنده به جنت ته لاړ شي. د دې مریض په خوا کې کلمه وایا، سورت یاسین دی وې چې سختی په اسانه شي، او لا اله الا الله دی وې چې اخیری کلام د لا اله الا الله شي. نو چې کله روح پرواز وکړو نه دې ورکړی شوی، نو خوا کې به تلاوت نه کیږي. او دغه وخت کې د مریض لسترګې پټې کا، ځکه چې کله روح پرواز کوي نو د ده دا سترګې جمدې دي، نور بدن مړ شو او سترګې جمدې دي، او دا سترګې کلو دي، نو دا دې روح ته نظر کوي، ګوري روح په بره فرشتو یوړو، نو دا مړې دې خپل روح ته ګوري خپه کیږم. نو دا سترګې ولا پټې کا، اسم غړېدلې سترګې بیا بدې ښکاري دا مړی، نو سترګې ولا پټې کا، په دا قټه ګوته پکېره په مزا ولا سترګې پټې کا، او زنه ولا اوتړه، ځکه چې دا د جامې دا پټې دي، دا پټې سستې شي چې کله انسان مړ شي نو ده دا پټې دا سستې شي، او بیا دا زنه ښکته لاړه شي نو خوله وازه پاتې شي. نو زنه ولا اوتړه چې خوله بند شي، په
جن باندې د سر سنت اغشتل دا سنت طریقه ده د بدن صفائی کول دا په جن باندې پکار دي نکونه دی واخلی زیاتی ویختل واخلی سر ویختې پریخی هغې کې ګومنز وی ګیره کې ګومنز وی او دی وی خو چې کله روح پرواز وکړه نو دې نه پس به نکونه نه اخلي ویخته به نه کټ کې او بس د ګومنز ټیم هم ختم شو په جن باندې دا طریقه جایز ده خو چې کله مړ شو نو بیا به دا کار نه وي خو شیطان زمونږ ډېر سخت دشمن دی گیر ساتل سنت طریقه دا پا سنت باندې ثابت تا کنی گیر ساتل فرض دی گیر تا سنت زکوی چه دا پا سنت یعنی پا احادیث ثابت دا ټولو پیغمبرانو گیر ساتلی وا تمام صحابه کرامو گیر ساتلی وا تمام اولیه کرام دی با گیر ساتلا تمام مسلمانانو گیر ساتلا خو 1857 عیسوی کال کې چې په هندستان باندې د انګریزانو مکمل حکومت راغی او مسلمانانو چې کوم جهاد کو ناری کې دی ناکام شو نو په 1857 کې بیا وروسته مسلمانانو ګیره خریل شروع کړل د 1857 عیسوی کال نه مخکې او د پیغمبر علیه السلام نه وروسته په دې زمانه کې په ټوله دنیا کې یو مسلمان څوک نشي خولی چې هغه ګیره خریلې ده د پیغمبر علیه السلام د زمانې نه والا 1857 عیسوی کال پورې په ټوله دنیا کې هیڅوک یو مسلمان نشي خولی چې ګیره خریلې ده د 1857 نه وروسته د مسلمان ګیره خریل شروع شو شیطان دوکه کړل اوس بعضې داسې شوق کوي چې روزانه حجامت کوي روزانه ګیره خری یو خان مړ شو دا هغه اجامت یې نه وکړی نو زامن یې پس د مرګه ولا نه یې راوستو او اجامت یې ولا وکړه پس د مرګه وی خلک به وایي چې دوی سره د فلانو فلانو سره دونه پیسې نه وي چې پلار له اجامت کړی وي څه کنځل وینې وکړل ځان ته چې خلک به داسې داسې وي چې دونه سره سنو چې دی پلار له اجامت کړی وي نو په تخته ولا اجامت کړی وي دا خو د خان خبره وه دې غریبانانو کې هم داسې شته بعضې شته سره چې پخپل اجامت کوي یا په نوی باندې کوي نو هغه پوره اجامت وي هر طرف اغېشتې شوي دا په تخته چې وله کوي نو د نه کله کله ځای پاتې شي د یو مړي جنازه هم کوله نو شونډو سره ځای نه پاتې شوي وو دا ولا چې ترونو کړی وو زوی یې نو ورور ولا کړی وو نو پس د مرګه بیا نوک اغېشتل او ویښته اغېشتل دا بیا جایز نه دي نوک اغېشتل خو عام طریقه ده سنت طریقه ده د بدن زیاتی ویښته اغېشتل دا هم سنت طریقه ده ګیره خریل خو حرام دي نو دغه جایز کار پس د مرګه بیا جایز نه دی سترګې ولا پټې کړه او زنه ولا اوتړه او د خپو دا قټې ګوتې دا دواړه چې اوتړلی شي نو دا خپې کولاویږي نه چې کولاووي نو دا بدې ښکاري دا سنت طریقې دي او د فقه دې کتابونو کې لیکلی شوي دي غسل ورکول دا فرض کفایي دي دا جندي بندیان داره دې مړي غسل وکړي دا مړی نه ظاهری د دنیا خیری لري شو او د دې غاسل د عمل نامې نه د ګناه غټ غټ خیری الله لري کوي کفن به ورله ورکوي خامخا به څوک کفن ورکوي خپل مال رشته د هغې نه به کېږي که خپل نی نو د رشته دارو نه به کېږي او که رشته دار یې غریب وي نو عام مسلمانان دی وله چنده وکړي خو کفن به وله څوک کوي او دا کفن د دنیا یو کپړه ده دا کپړه چې چا ورکړله دې مړي له نو د جنت د ریخم و لباس په بدل کې الله پاک ورکوي د جنت ریشمی کپڑا
داغه جامع با اللہ پاک دلور کئی بیا جنازه کٹ پورتا کول سلویخ قدم چه چا دا جنازه کٹ پورتا کول سلویخ غٹ غٹ گناہون بے اللہ پاک معاف کی او دا سلویخ قدم کسوک اخلی و پورا کئی نداغه با طریقه داوی چه دا جنازه دا کٹ سر طرف تا اول بورشی او پا خپل خلاص باننے پا خی اوگا باننے دا کٹ پورتا که دا کٹ خپل پا خلاص نیوالی دا دا کٹ بازو دا پا خی اوگا کی خودا لس قدم والا نبیا دا کٹ خپو طرف تراشا او پا خی اوگا باننے دا کٹ بازو دا کی خودا او پا خلاص باننے دا نیوال اکرلا لس قدم بیا والا نو بیا با مخی تلار شی دا گس طرف تا نو پخپل گس اوگا بانده دا کٹ سر طرف تا بازو اغاو نیسا دا کٹ خپاو نیسا لس قدم والا او بیا لنگ تا شا او پا گس اوگا بانده دا کٹ بازو کیک دا کٹ اونیسا سلویخ قدم شو که موقع ملاوی دا نو دا غی طریقه دا که دا دین زیاد قدمون آلی نوم خیر دی خود قدم دا پا حدیثو کراغلی کچا دا سے اکڑنو سلوی غٹ غٹ گناہو نبے اللہ پاک معاف کی جنازے سر روانو پا دے زلکی دا دے مڑی پا وفات باندے غم جنے او پا زلکی دا دل پارا بخن گوارا دا زان دا پارا ہم بخن گوارا اللہ دے دا مڑیم او بخی و اللہ دے مام او بخی دا دعا کوا او جہر بانے ذکر با جنازے سر نکے ناتخوانی با موسر نکے او دا اللہ ذکر بم پا جہر بانے نکے جنازہ اور سیدلا اس چو جنازہ کی گی نو دری صفو نجوڑ کا کو دیر لگ دی خلق نو ام با دری صفو نجوڑ کی کو اوہ کسان یو جنازے سر تلی دی نو کٹ سر نیزدے امام یوازے ادرے دو پڑنبنی صف کے درے مقتدیان ادرے دل پدویم صف کے با دو مقتدیان ادرے گی او پدریم صف کے با یو ادرے گی دا اوہ کسان شو جنازہ بو کی وی درے صفہ چی پیو مڑی جنازہ کی دا مڑی با اللہ بخی درے صفہ نو اوہ کسان دیو امام شو مخ کے رنبے صف درے دویم صف دوا او اخیری صف یو کس اکا دیر زیادو نو ناتکے صفو نجوڑ کا دیار لس صفو نجوڑ کا پینزل لس جوڑ کا یویش جوڑ کا سونا دیری نو بس آغا مرا ناتکے صفو نبا جوڑے او جنازہ تیاری خود لرن خلق را روانی نیو کسو پیز آواز والا غچه بری خدای ما بخوا لاس خوزوه را منده که را خلکم پا منده روانی سادر موتا خوزه چی شا به گرندی شه نا جنازه صفونه تا گوری و منده وی اخکه تا گوری نا چه تلحد که اخپور شه و درست شه چه را پروزی جنازه تی نپات شلا لاس پا به مات شه یا به خوک شه تا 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 چاوی چی دا منده وا او دا اعلان کون کی تا کم کتاب ویلی چی دا خلکو تو چرا منده که حدیث مبارک کی راغلی چی منزل رازی علیکم بالسکینہ خب قلار بان رازا علیکم بالوقار خب قلار قلار فسکون بان رازا منده موا کدی جماعت کے پنج وقتا منزل رازی نو منده بنوی پس بیل چاردان دو کخپی دی لندی دی او دا فرش دا سی اوار دی او خیال دی نوی رکات را نزی او مند دکلو پا دی فرش اخوی دی و درست دو خوڑو او مرل رکاتو ندن لارل کی دیشی چی پس دا مرگ پوری اڈو را پورتا نشی مر باشی خپا با دی ماتی بیا با دا پاسی دو نی پا قلار رازا که رکات نر طول مندن لارل او مخیر دی خو مند موا نو پنج وقتا مانده که منده موا او پا جنازه که منده موا که منده وی نو درز باو خوری زان تا با دی خیال نی نو خب قلار راشا جنازه لی با زان دو رسه که جنازه لی نو اوش و خیر دوا باو که خو منده بنده وی
او دا جنازه صفونه تیار شو نسا کسان آرخ تا ولالیو جنازه کی شاملی گینا نا ولی نرازی ولی مسلمان نی دا چه مرد ندا مسلمان ندی پتا حق ندی چه تراش جنازه لی ندی خوار چه تا جنازه نرا کردی نو ورزی ولنو یا جنازه لی تلو جنازه نمخ که ورسی نو قبر سرا خلق ناس تو لکھ سات پاس چم کہتے جنازہ را رہا ہوں میں لکھ رہا پاسے جنازہ را رہا سے دے تو اللہ پاسے دے یا سپین گیرو نا اندر را پاسے بلو تی را پاسے ویزا پڑھوں بھی ظلم اقبرے ترا گلی زیچہ تا مخ کے نیم را گلی ومالا چل نرا جنازہ سنگ کی سپین گیرے سڑے وی مقبرے تا پڑھوں بھی ظلم اقبرے تا چا تا مڑی لی دلے نرے ستا کری کے مڑی شوی نرے سنگ مسلمانے تا لو جنازہ ندر دی خلاص کسان ولاری دی خوی من کو جنازو لرازو خو جنازی مل نرازی کم زی پکے گران دے چھ تالے نظر دی کم بندہ چھ پنج وقتا منز کئی اغلا جنازی منز ورزی دا پارا بے کہ دا نیت لازمی ندے چھ خام خوابتا دا اگدو اگدو الفاظ وے بلکل موایا ادا پا پختو کم دا اگدوگ دا نیتون لازمی ندی بس دو ندیزوه که راولا چیزا دا دی مرده دا جنازی منز کم دی امام پس منیت دی اللہ اکبر بس دقو ندیزوه که راولا دا بس دی پا خلی کوه و کنوه خود دیزوه که راولا چیزا دی مرده دا جنازی منز کم و امام پس منیت دی اللہ اکبر وصور پسی بیا سبحانک اللہم کی یوٹا کی گران دی جل سناو کا ندر زی اڑوائے ما پنج وقتا مانزکی چکم سبحانک اللہم ویوم دق ووایا او جل سناو کا موی خیر دی بیا اللہ اکبر دینا پس بیا دا جنازی غدرس شریف ہم گران دی کما صلیت و سلم تا بسوک ویدہ بچا پلار ویدہ خفیدنگ پی جب نوڑی نچی پینزا وقتا منز که از روزانا اللہم صلی اللہم بارکوی ام دقو آیا او دا دی سواب بیر دی ام داو آیا اللہم صلی اللہم بارک اوی بیوی اللہ اکبر او آخری تکبیر خو پرشتی اگران دیکن او چالا نورزی نچی پینزا وقتا منز سکین آگا خو پمانزه که داوی کن چی اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنتا و فی الاخرت حسنتا و قنا عذاب النار پا آخری تکبیر که دوائیو بیوی اللہ اکبر و سلامو گردو مند جنازیوشو خب پوروشو پورا سواب دیوشو کمی پکی نشت دی چی چال پنج وقتا منزور زین آقا جنازه کولیشی یوزیم پکی گران نو آنکه یو بنده داسیو چی مال دام نرازی نداسی سادم پکی پیخی گینو یوزل مازیگر نرستو ما کتاب کتا او طالبان رالو یو عالم راغلی ستا ملاقات کئی طالبان والا سر دا چایو پایو انتظامم کرو کلی گیره و کلی پتکیو طالبان تی چاپی را ناستو وی ملاقات لعالم راغلی نمیرای والا نو ناچه ما لراغی نما تیوی ناجوڑه ما نما تی سورت فاتحه و یقوی ما قرآن نده وی ما لسورت فاتحه نرازی طالبانو پی گمان دا کرو چی لوی عالم دی او آغا تا مای سورت فاتحه وای ناوی مال سورت فاتحه نرازی ما قرآن نده ویلی نبی امی اتای الحمد ویا و الحمد رازی الحمد رازی را لی نکمی پوری بدا سی شار شار گرزی پتا نلگی اخیر وقت کل دی خلق زان پویو لغواری نچی او بنده دا سی چی مال دا الحمد قل هم نرازی نو دوم را خویلی شی کنه چه ده مولی جنازه لراغلیم تلی خو جنازه لره کنه کده مقبره نو واپس را چه چوکتی چه ده تلیوی جنازه لتلیو ما نو ده قطعه که چلی خلکو دی چه جنازه لتلیو ما نو ده صف که ادرگه و جنازه تا ادرگم الله اکبر او بیا چه امام وی الله اکبر نو تم وی چه الله اکبر چه امام سلور زل الله اکبر وی تام سلور زل الله اکبر وی ستال جنازه منزو شو پورا شو ده سلور تکبیر پا که فرازو خواسته نه چې عمر له همدغه کار شروع کړي بیا د زده کولو کوشش کوه
دینا پس دس دکول کوشش کوا دا جنازے ثواب بدی کی گی. کم بندہ چے دا یو مڑی جنازہ اکرلا نو دل اللہ یو قیرات ثواب ورکی، او که دا جنازے نرست دے دمر ایسار شو چے پا مڑی خور ووڑے دلا تر دفن پوری ایسار شو نو دو قیرات ثواب ولا اللہ ورکی. قیرات سشی دے وی دا احد دا غرم را ثواب دے، نکتالا اللہ دا احد دا غرم را مال درکو او دا طول دا اللہ پا نمبان خیرات کنو سونا ثواب بلی کی گی پا یو جنازے دے دونا ثواب شو، او چے بیا ایسار شو نو خور اڑولو پوری نو دو قبر ثواب دے بیا مو شو. زمانگ دا وسا خود دونا خیراتو نو نکی گی چے پا دے اخپل کور کلی که با منگ دونا خیراتو کو، او چې جنازې له په اخلاص باندې زی نو د غمر ثواب به پکې ملاویږي. او په دې مړو کې ګورې ډېر لوی ولیان هم پیښېږي، که زه ته پیژنو که نه پیژنو خو دې کې اولیاء کرام هم پیښېږي، بزرگان پکې وي. او د یو جنتی په جنازه کې چې کم بنده شامل شي هغه جنتی کېږي. پدے مومنانو باندې ښه ګمان کو، ظن المؤمنین خیرا ما لم تراه شرا، تر سو چې شر دې ته لیدل نه دی نو نیک ګمان پې کوه، امید دې دا به خدای بخلی دا نو پدې جنازه کې ته شامل شي دا مړې خدای بخلي تابم بخي. تفسیر ابن کثیر یو واقع لیکلې ده، یا زنانه وه ډېره بزرګه وه او ډېره حیاداره پردهداره وه، هدې پخوا زمانه کې به غل به د شپې د مړي نه کفن ایسته هغه بیا ځان له خرڅو، کفن کش کفن چور کفن کخ دا بے وطوی. اس خورانا روز باندې ښکارا خلق پیسے لی نو مڑو تا سو کزگار نیا سی پی وقت دیری گی پاگی مڑی نا چی کفن را آوالی سل روپے دل نکی ښکارا را چانا موبیل دا زرگونو والی ناخلی پا قلار اتنوالی اسم دا تنوی صرف تماچا بواتا خیر نور غریب بلتار سپریدی نو غټه غټه غلا شروع شوې ده، کفن غلا خلکو ختم کړله. د پخوا زمانه کې کفن چور یا کفن کشو د مړو نه به کفن ایسته، نو دا زنانه خبرو چې دا فلانې د کفنونو غلا کوي نو هغې راغوسته وې زما حالت ښه نه دی زه مرمه، هسې نه پس د مرګه زما نه کفن اونه باسي. د کفن چې څونه پیسې تا له بل څوک درکوي د هغې نه دا یې دوچن واخله او ما نه به کفن نه اخلي. نه نه توبه بی بی دا کار زه چته کوم، بیا ستا غوندې بزرګې نه به زه کفن دا کار نه کوم، هغه ته دا پیسې واله مخکې پیسې واله خو زما کفن له به ګوتې نه ور وړي. سړي اقرار وکړه چې و تا نه به کفن نه اخلم او پیسې واغشتې. را کفن چور چې دی نو ده به جنازه به صحیح کوله. چې اعلان وشو چې فلانې بی بی وفات ته نو دیم جنازې له لاړه او قبر یې صحیح کړه، په دې اړه کې راغله چې هغو پیسې نغدې هغې راکړه، اوس ته بیا څه خبر ده ور به شم او بېګا له ته کفن وباسم. بس دې قبر له لاړه او خازه یې لرې کړله او کفن ته یې لاس کړل. چې کفن یې راښ کړ نو هغه قبر کې دا مړی ورته وی وی ډېره زیاتره تعجب خبره ده چې یو جنتی لګي د بل جنتی نه جامې وباسي. دې حیران شو زړه کلک کړه، وتې بیبي ته خو ډېره بزرګې ته خو جنتی خو زه بدبخت خو عمر لره کفنونو غلا کوم نو زه پس جنتی ما. نو هغه ورته زما په جنازه کې چې څومره خلک شامل شوي دي الله فرشتو ته حکم وکړه چې اعلان وکړي چې د دې په جنازه کې څومره خلک شامل دي دا ټول ما بخري جنتیان دي. نو ته زما په جنازه کې شامل شوی نو تم الله جنتی کړلې، نو تم جنتی او زم جنتی او ته زما نه کفن وباسې ما بربنډې. ډېره تعجب خبره ده یو جنتی د بل جنتی نه جامې وباسي.
اصلا خبر دے پورے کوچے دے مڑو کے ڈیر لے بزرگانم پیخی گی نو پا اخلاص چلے تب دا سے انسان پا جنازہ کی شامل شلے اللہ بدی جنتی کی پا بدل چال زمان چے منگ لمراغلے و منگ بمولزو زمان تقریباً ڈیر کارونا پا دینیتی چے ما لمراغلے و زم والا زم اور نن والا ززم و سباب مال رازی بدل بدل والا معاملہ پا دے کیا جر و سواب نشتا نو دا احد دا غر عمر مال چی خیرات که دمر سواد دی پیو جنازه و شو چی ایسار چی دو عمر دی بیا و شو او جنتم پکی اللہ پاک در کئی دی جنازه که منگ سوایو منگ چی نیت اترو نو اللہ اکبر نپسو سبحانک اللہم وایو پده سبحانک اللہم که دا اللہ حمد و سنا دا صفتی ندی نو اللہ پاک فرمائی چه کم بندہ زما سنا صفت دا انسانانو پڑھ لکیو کی نو زد دی بندہ سنا صفت دا دن پا خم مجلس کے دا فرشتو پا مجلس کے زد دا سنا صفت کو نو تدخ پل کلی پا مقبرہ کے دا خلقو پا مخ کے لگی آئے چه سبحانک اللہم و بحمدکا اللہ لپاکی دا او دا عرش دا فرشتو پا مخ کستا باقی دا نم عرشتی شی فلانی بنده زما حمد سناوی و دا خب بنده دی تا دلتا پا خور پا فرشی او پا عرش بانی تا یادیگی تا پا جنازه که سبحانه وی پا عرش که تم یادیگی تا اللہ یادی اللہ تا یادی فذکرونی اذکرکم اللہ وی ما یاد کزبل یاد کم نچه بیا اللہ اکبر وی نو پسیت درود شریف ہے اللہم صلی نو حدیث مبارک کی راضی چاچے پا پیغمبر علیہ السلام بانی یوزلی درود ہوئے اللہ پہ لس رحمت را لیگی نتچ دا مسلمان رور پا جنازہ والا رے او تا درود ہوئے نتا بانی کم از کم لس رحمت اندغی وقت کے اللہ را لیگی نبیا دے اللہ اکبر ہوئے ندین پس بیاتے ہوئے چھے اللہم اغفر لے حینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا تر آخر پوری داوے نو تو دعا کے چھے اللہ زمان دا موجود خلق موبخی کم چھے غائب دیا غم موبخی مڑی مرال اوبخا جمدی مرال اوبخا نارینام او بخا زنانام او بخا لویم را لو بخا وارم را لو بخا او پا من که چه کم خلق جمدید نخواه پا اسلام لارو کم چه ملکی گی ناغره لی ایمان سر دا دنیا نبوزا او تلیه طول مسلمانانو تا دعا که کتا پا مانا پویگه و کنا پویگه خود تا دعا که حدیث مبارکو که را غلی دی چه او مسلمان دا بل مسلمان دا پارا خیر غوالی دعا کئی نیو فرشتہ اللہ مقرر کی نواتی چه آمین اور دو قمر خیر دے اللہ تعالی اندر کی نو تطول مسلمانان اللہ خیر غوالی نو فرشتہ پہ آمین وی دو قمر خیر دے اللہ تعالی اندر کی پر جنازہ کی تعالی سمرا جرا و سواب دے و پا بدلنا دا اللہ دا رضا دا پارا با جنازہ اوکی دا دے مل مسلمان پا دے جندی مسلمان بانے حق دے جنازہ اوشلا او بیا دا ملے بخکتا کول غواری ندے پا پٹکو بانے دریز آیا تڑلی شیوی دے ہو پلا حد کی و تکسان و لالی پا دورکے او دا برن دا کٹنا دا قبلی دا طرف ندا ملے ورخکتا کلیشی دا سڑی اخکتا واخلی نا قبر کے کیگ دی دا پٹکی باتی نا واپس را واخلی دا باتی رو باسی اوز با دا مڑی پا دے قبر کی چک دی نو سنگ بیگ دی نا دا شاول پز مکو لگی او دا مخوال بیادا سی قبلی تا چرا واری نو لکسات پس اگر بیادا سی غلی گوندی مغراتو کنو بیا برا گوری اسمان تا ندیو لے بیا مخور توکی نو قبلی تاکی نو غلق سات پس بیا مخراواری نو دا سی برا سوزل تورا توکی ویچی سگونا اکڑے مخی نو قبلی تاکی گی چی کما گنا باتی شوی گنا دا غنا نستال طریقہ خطا شوی دا چی
قبر تخکت شوی او مړی دی نو ځان پوی که مړی به څنګه کدی دا مړی به ته د نورخاته دیوال ته جوخ کې په دې لحد کې او په اړخ به سملې او دا شا وله د نورخاته دیوال ته ولګوه نو دی په اړخ پروت دی اوس بالکل د ده قبلې ته مخ دی دی بره نه ګوري چې تا وله شا په ځمکه لګولی خو ستون ستخ پروت دی دی اسمان ته مخ راړی نو ته یې ګناه ته شوی ده نو تا له جل نه درځي چې د یو دیوال ته مخ بلته دی شا شي دا نیم شیر دی دا یاد که نو بس دغه ځای کې به ته دا مړی سم کېږدی نورخاته دیوال ته دی وله شا ولګوله په خپلې قبلې ته مخ دی اوس د سپارلو خبره ده چې یاره دا مړی به سپارو نو کاکا ماما راشه وی سپاره استاجي راشه موږ له چل نه رسو دا کاکا ماما استاجي به تر کومې پورې جندي تر قیامته دا کشران دا به مشران کېږي او دوی به چل زده کوي نو کشران که نه پوهېږي نو دې مشرانو نه یې تپوس کوي چې کاکا ماما استاجي دا به څنګه سپارو نو د سپارلو الفاظ دای بسم الله وعلى ملة رسول الله بسم الله وعلى ملة رسول الله يا وعلى سنة رسول الله كملت و كسنت و دوارا ٹھیک دی دا مختصر الفاظ دی او کہ پٹی اگ دا الفاظ ہے بسم الله وضعنا کا دا اللہ پنم میں کیخ ہوئے وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم سلمناك دا پیغمبر علیہ السلام پا دین و پا ملت میں اس پار لی دا مختصر بخی بسم الله وعلى ملة رسول الله بس دے اس پار لی شو دینا پس و تخازی و لگوا او دا خازو نا پس پی بیا خور اچول غواری هر مسلمان دی کوشش کی چې خورا ور واچي رومبنی خورا چې ور اچي و منها خلقناکم الله فرمای دی خورا نه پیدا کړي دویم ځل خورا ور اچي منها خلقناکم وفيها نعيدكم او دې ځمکه ته بیا دوباره کوم الله دې کې بم بیا دې ځمکه کې ورکم وفيها نعيدكم او په دریم ځل بیا چې خورا واچي ومنها نخرجكم تارة أخرى يا ظلمان ده دي خور نبيا رو باسما دريز اللي خور داسي وروا چوا خدا دير درز درز نرخ لك پوصلا وصلا خورات چو الغوالي داسي دير درز درز شروع کی دا خلق نو دير تلوارنا پوصلا وصلا خور وروا چوا خور برابر شلا سل جور شو اواري دي اوكو دينا پسو دا قبر سر تا ادرے گا او الف لام میم مفلحون پورے تلاوتو کا او بل کسو یا امدغا کس خپو تا با قبر تا ادرے گی او دا سورت بقر اخری رکو للہ ما فی السماوات تر اخیر پورے با اوی او دیکھے بعض کسان قبر تا ادرے گا پا زور باندے تلاوت شروع کی دا زور تلاوت پا کی نشتر دیکھے جہر نشتا اسے پٹ پٹ تلاوتو کا آغی نا پس دی ملی تا دعاو کا بس بیا رخصت شا دی نا پس بیا دا خپل خپلوانی او حق دی چی کل کل با مقبری تا زی او دعا بکی ملی قبر تا رسی دا خواست بلک زانتم فکر کول غواری ملی چل دا انسان چی مر شو د د پنځه اجزا دي ځان ته یاد کا ګوره یو په دکې روح څه شو فرشتو یوړو د مړي نه روحو فرشتو یوړو ورپسې مال دی مال چا یوړو خپلو خپلوانو وارثانو یوړو بیا په دې قبر کې دا بدن پروت دی خو سوره دې پس کې ګوره نو غوښه ده غوښه څه شوه چینجو خوړه نو څه ډېره موده پس چې ګورې نو هډوکي پراته دي او چې نوره ډېره موده تېره شوه هغه هډوکي څه شو هغه خاوره وخوړل او پنځم شی عمل پاتې شو عمل نه ضایع کېږي روح فرشتو یوړو مال وارثانو یوړو غوښې چینجو وخوړې هډوکي چېرې دا خاوره وخوړل
او عمل پاتې شو که نیک دی او که بد دی دا عمل بس پاتې شو. څنګه م خوښه ده چې نیک عمل یو سو که بد عمل یو سو؟ الله دې د بد عمل نه ټولو ساتي او نیک عمل دې الله د ټولو نصیب کی. ګرانو محترمو اوریدونکو، دا کیسټ پتا ستا پیښور ښار کې بیرون کچرې گیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. ټیلیفون نمبر دے 255-29-12. یو مزدور دی او نیک نشتا او زه ته کار واله که چې دا کار وکړه، نو بعضې بنده خو اخلاصي وي نیک نشته خو په اخلاص کار کوي، او بعضې داسې لټ غوندې چې نیک نیم روړي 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 ټوله ورځ داسې تېره کړي څه معمولي غوندې کار وکړو دیاړي ورواوړی ده. اوس که د دې په ځای باندې دا مالک موجود دی خو سترګې ړندې دي، نیک شته ړوند دی، نو دا مزدور بیا نخرې پخرې کوي، نیک اسم لیدل نشي ناس دی وی لیدل نشي کولی، بیا کار کوي بیا هم لټ دی. او که دا نیک روغ دی او بینا دی لږ داسې خولور هم دی قارجن هم دی زورور هم دی، نو د ده مخکې به دا مزدور دی به سؤال وکړي که دی ډېره مراد نه خوي نیک موجود دی که اوس ښه کار نه کوم سبا به مې نه پرېږدي سبا مې بیا نه راغواړي، نو دی د نیک مخکې سې ځان وژنې خو کار ډېر کوي چې سبا مې بیا راولي. نو ته چې څه کوې نو کم از کم دې نیک ته خو وګوره کنه چې نیک موجود څومره کار کوي، نو د نیک نظر خو دې دونه نه دی لکه الله نظر چې دی تا الله ویني. نو ته چې څه کوې نو کم از کم دا ووایه چې الله ما ویني. فإن لم تكن تراه فإنه يراك، که ته الله نه وینې کم از کم دومره چې الله ما ویني. په دې تصور باندې کار کوه او چلولې مه جوړېږه، د زړه له اخلاصه خبرې کوه. یو جومات کې ګڼ طالبان اوسېدل، نو یو مقتدي و نو هغه وایي استاد جومات په شرمونه وشرمه، دونه ګڼ طالبان یې روستي دي څوک ورته څه ویلی شي؟ جماعت داسې که ګن دې ته جوړ کړی دی خو استاد لسوک مخې له ورتلی شي په شرمونه وشرمه، دا دونه طالبان پکې دي. او استاد استنجا ته ناست و ناګان هغه پاسېده چې دې مقتدي ورته وکتل که نه مق قصات هم دا پسته او لنده ژبه دی په خندا شو. اوس مې دې خلکو چې استاد سره د خدای خو کې طالبان یې جماعت پې آباد دی مق قصات وغړېدل نه که ده د استاد لیدلی ده به دا ویلي چې استاد جومات په شرمونو شرف دا دونه طالبان خو چې ویلي قصات جبه وړی دی استاد سره د خدای خو کې طالبان جومات پې آباد دی د خدای سره ګوره داسې چل نشي کولی شکر دی فلانې فلانې کار یې کوي کنې دنیا به روانه وه تاله خو چې لږ غوندې عقل درکړي نو هغې باندې ته اسمان ته خېځې غټې غټې اندوانې یو کسولي دی داسې ورکوټې امې وري چې بره یا خدای وایي چې څه کوې نو کم از کم ما نه خو تپوس کوه که نه دا دنه غټې اندوانې نو دا خو لیونی سره خول کوي چې دا دې بره جوړې کړې وي نو دا امونه په دې ځمکه خواړه وارو که نه خوړه به پکې ځان را اخېستله چې څه پیدا کوې نو کم از کم ما نه خو تپوس کوه لکه چې ټول عقل بس ده سره دی بله کسو ته لکه سب خبر کوا نو یو ته پخپل سوچو کجلا اندوانه پس مکه خوان کئی لک سات چه تیر شنو یو امرا پریوتو پدی سر سر اخریلو پدی سر راگی یا اللہ و شکر دی دماغو لی لخار خبر دینه رمان لی کلا دون اندوانه می سر لراغلی و خوب دیر پازا پیم لک ورکوٹ امرا پریوتو نو تانه لتا پوز ضرورت نیشت دی اللہ چه سکری دی نو پخپل حکمت عرص برابر پیدا کری دی نہ نیت کے اخلاص کا اللہ چیز تسوئی اگے کے فائدہ دا
رسول الله چې د تسوي هغه کې د فائدہ ده د خو خلکو سره تعلق ساته د بدو نه ځان بچ کوه د کافر خبرې مه منه د مؤمن خبرې منه د دشمن مه منه د دوست منه شیطان زمان دوست دی که دشمن دا زمان دشمن دی او شیطان پا سو قسمه دی من الجنت والناس دی پا دو قسمه دی یو انسی او بل جنی دا انسانان و شیطان دا گوره دی جنات و دا شیطان نزیاد خطرناک دی عالم تا پس پک نظر مگورا طالب تا پسپک نظر مگورا ذکر دا وارث الانبیاء دی او پیغمبر علیہ السلام حکم کرے چی دا دوی اکرام کوا قدر عزت کوا دا طالبانو دا عالمانو قدر عزت کا ذکر چی وارث الانبیاء دی دا قرآن برکتی دی د قرآن د برکته طالبان برکت لري ګوره واخه په دې واخه څوک څه کوي هېڅ شیم نه دی څارو ته مخې ته واځي څاروي یې وخوري سوټې په کیو کې میتیا دی په کیو کې ډیران ته ورسېده خو که دغه واخه جومات ته راغی او تا پسې ورځې لمونځ وکړ بیا د دې واخه به قدر کوې که نه څوک یې بال غورځولی شي نه بلکه د شریعت حکم داري چې جمعات ته جارو کنه د جمعات خزل او پړیران نه غورځي دا خزله د جمعات کې لږ وخت یې کړی نو د جمعات خزل پړیران نه غورځوا دا د عامو خزل په شان ته نه ده نو دا طالب د قران طالب دی نو دته د عامو خلکو په نظر مګورا تا طالب د الله د قران طالب دی ته د قدر وکړه اکرمو حملة القرآن في أمر الله السلام فرمي لحامل القرآن إكرامك فإن من أكرمهم فقد أكرمني لذي طالب وذا عالمك جاء إكرامك قدرك في أمر الله السلام فرمي زما قدرك زما إكرامك ومن أكرمني فقد أكرم الله چا چې زما اکرام وکړه قدر یې وکړه د الله اکرام وکړه قدر عزت یې د الله وکړه مخکې پیغمبر علیه السلام فرمایي الا فلا تنقصوا حقوقهم خبر دا د دې طالبانو عالمانو په حقونو کې درنه کمی را نشي سپک نظر ورته ونه کړئ که طالبانو تا او عالمانو تا سپک نظرې دی وکړه نو خدای به د آخر کې د ایمان نه خلاص کړي کافر به د دنیا ځي نو الله دې زمان ایمان ته نقصان نه رسوي خو انسی شیطان او جنی شیطان په یو ځای باندې شروع کړه چې ملا بدنام کا طالب بدنام کا امریکا دا ټولو نه لوی شیطان دی دا نور ورپسې د ده ملګري دي دا د الله هم دشمنان دي د مسلمان هم دشمنان دي دوی سره دوستي دی نه کیږي فاتخذوه عدوا الله وایي دا شیطان په دشمنی ونیسه اوس دی به تاله مخې له راځي نو دې تا ته داسې نه شي ویلي چې پیغمبر مه منه خدای مه منه قرآن مه منه دې به تا ته ملا بدناموي طالب به درته بدنام کړي چې مولا طالب بدنام شو بیا کته نه دین اوباسي نو بیا هر سره سره کولی شي لک سات کې پاسه نه کافر کولی شي پختون قوم د دې په ذره کې الله ایمان اچولې دی دې کې د دین جذبه اچولې ده دې د مولا قدردان دی د طالب قدردان دی او دین به غیرت ایمانی جذبه څنګه اوباسي نو اصل غټ شیطان هغه چل خولې دی افغانیوں کے غیرت دینی کا یہ علاج ملا کو ان کی کوہ دمن سے نکال دو دا پختنو دا دینی غیرت علاج دارے کہ دا ملا تنو باسا دا وطا بدنام کا
یہ فاقہ کش جماعت سے لڑتے نہیں کبھی، روحی محمد ان کے بدن سے نکال دو. دے پختل مسلمان دے پلوگ تندبان صبر کئی دے پمرگ مرضی یری گنا دکا دے پیغمبر علیہ السلام عشق او محبت تدوی پدل کری نو انسی و جنی شیطان پر شریک لگیا دی تا تا ملا طالب بدنامی دماکے اوشوی فلانی دے کے دماکے اوشو سر مل گیا سر ملو شو دا چاہ ملو شو مل جیسی دے کس سر بدرا غشتی نو سر مل گیا اوز دا سر سغوارے خوی دا طالب سر دے دا دا ملا سر دے دا دماکے ملیا نوکرے خودکش حملے ملیا نوکرے چی دا سوکے ہوئی غیب اخپلکی لگ غند حقیقت معلوم الغواری دی چی کم جندینی ولی دی یا کمی مرب مندلی دی گو رہنا تا سوچو انا سنتا پکی دی دا طالب دی دا ملا دی سنت کری دی اخبارونا رسالے ہو گو رہے دا نا سنتا طالب دی دا ملا دی دا سوک دی ولی دا قوم نپوئے گی دا ټول دنیا لاندې دی دوی نه پیږي چې مسلمان او بیا طالب او بیا ملا دا نه سنت وي. نو انډیانې اندوان راغلی دي هغه تا تا ځان د ملا د طالب په شکل کې رامخکې که د پاکستان حکومت پکې سلاحکار امریکا پکې سلاحکاره دا کار دوی پخپله کوي او تا ته نوم د طالب ښیي ملا بدنامی او طالب بدنامی چې څه کوي دوی یې پخپله کوي صرف ملا طالب ملا طالب بت خبرم نی نہ چکل خلاف شریعت کارون دا معاشرے نہ اخواشی نو دا ٹول معاشرہ دا ٹول اولیاء کران دی بیا دا اللہ دوستان دی اور دا اللہ رحمتن برکتن و پٹوڑ باندھ راضی دا پیغمبر علیہ السلام دا بازی بی بیانو یا دا نور بی بیانو دا طرف نہ پیغمبر علیہ السلام تا دا درخواست راغے جزے پزے پر قرآن کے نارینو ذکر شتا خود دے زنانو ذکر نشتا یا دا عام و بیبیانو دا سوال لاغے کہ دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو ذکر خوراغے نو دا دے عام و بیبیانو ذکر اونشو نو اللہ پاک دا دے زنانو دا تسلے دا پارا تفصیل سرا زان لزالا نارینا او زنانا ذکر کرل چه در زنانو تسلی اوشی چه نارینوی که زنانوی نارینوی او که زنانوی او چه در اللہ در دین خدمت کئی دا اللہ حق نہ ضائع کئی نہ چسنگا نارینو تا روحانی او اخلاقی ترقی ملاوے گی ذرائع اور اللہ اور کڑی نہ دک شانت اللہ پاک دا میدان زنانو تو ہم کلو پریخرے کہ دا دن ترقی غوارے ذکر فکر کے اللہ رضا کے نو زنانا ہم دا مقام حاصل ہو لیشی نو پدے دے کے دا زنانو تسلی و شلا اکثر حکمنا نازل دل وقت کے دا نارینو ذکر ہوئی او حکم ام تقریبا دا نارینو زنانا یونے نصب باز احکام دا سیدی چاگا دا زنانو زان ندی دا سڑو ندی دا غی ذکر جدا دی نو دے آیاتنو کہ اللہ پاک نارینا زنانا دوالا ذکر کرل ان المسلمین والمسلمات بے شک حکم من ان کے
مسلمانان نارینا او مسلمانان خزے مسلمانان سڑی او مسلمانان خزے والمؤمنین والمؤمنات او ایماندار سڑی او ایماندار خزے ایمان او اسلام دیکھے پظاہر الیکشن فرق لے اسلام انقیاد ظاہری تو ہوئی انقیاد تابیداری تو ہوئی نو ظاہری اندامون باندھے جے کم تابیداری دا اللہ دا اللہ رسول کی گی نو دغتا اسلام وئی اور دے بندت مسلمان وئی او ایمان انقیاد باطنی تا وئی پزر دننا دا اللہ رسول حکمنا منل صحیح عقیدہ لرل وغیرہ دے تا ایمان وئی او دے بندتا مومن وئی نا ایمان انقیاد باطنی تا وئی او اسلام انقیاد ظاہری تا وئی خو ایمان او اسلام دوڑ یو بل سرا لازم او ملزوم دی دس ونی کہ او سڑے مومن دے خو مسلمان نہ دے یا مسلمان دے خو مومن نہ دے نہ مومن بموی مسلمان بموی ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات بے شکا مسلمانان نارینا و مسلمانان خزے والمؤمنین والمؤمنات او ایماندار سڑی او ایماندار خزے والقانتین والقانتات او اغا سڑی چھے بندگی کو ان کی ری قانتین عبادت کو ان کے بندگی کو ان کے سڑی والقانتات او بندگی و عبادت کو ان کے خزے والصادقین والصادقات او رشتن سڑی او رشتن خزے والصابرین والصابرات او صبر کو ان کے سڑی او صبر کو ان کے خزے صبر پدے کے ٹول شریعت راغل رے اللہ پاک دے زمان گا استاد دا ٹول پا حال رحم کی رنا رواؤنا لیم اللہ پاک بچ کے او شریعت مطابق چا سونا کارون ایدا کولو لی اللہ توفیق ٹول تنصیب کی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.